سلام ګرانو او نازولو زده کوونکو، خدای دې وکړي چې تر دې مهاله روغ او جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، راځو خپل درس ته. ګرانو، زموږ تېر لوست 15م لوست موضوع مو چې و په یادم ده؟ اها، د مور او پلار درناوی. کچیره پوښتنه لرئ، سوال لرئ، نو موږ سره په کومنټ کې شریک کړئ او یا هم زموږ مخکینی ویډیو وګورئ. نو راځو خپل نننی لوست چې شپږویشتم لوست موضوع مو ده د ښوونکي درناوی، او سومه پاڼه ده یو پنځوسمه پاڼه ده تاسې ته وړاندې کوم. ښیا ګرانو زده کوونکو، زه تاسې ته د کتاب متن لولم، تاسې غوږ ونیسئ تر څو دا کلمات زده کړئ. د ښوونکي درناوی. موږ د خپل ښوونکي خبرو ته غوږ نیسو. موږ له خپل ښوونکي سره مینه لرو. موږ د خپل ښوونکي عزت کوو. له اجازې پرته یې له ټولګي څخه نه وځو. بیا یې هم تاسې ته لولم. موږ د خپل ښوونکي خبرو ته غوږ نیسو. ګرانو زده کوونکو، یو خبره زه تاسې ته کوم. موږ په تیر لوست کې د مور او پلار درناوی مو ویلې. نو ښوونکی هم د مور او پلار حیثیت لري. څرنګه چې موږ خپل مور او پلار ته احترام کوو، درناوی کوو، نو خپل ښوونکي ته هم باید درناوی وکړو. کله چې موږ ته مور او پلار نصیحت کوي، نو په همدې شان ښوونکی هم موږ ته نصیحت کوي. باید د ښوونکي خبرو ته هم غوږ ونیسو. ښه، دویم خطی دی چې موږ له خپل ښوونکي سره مینه لرو. څرنګه چې موږ خپل مور او پلار سره مینه لرو، نو په همدې شان خپل ښوونکي سره هم مینه لرو. ولې چې زموږ نیمه برخه د ورځې، یعنی موږ چې کله مکتب ته ځو، نو نیمه ورځ موږ په مکتب کې تیروو. د چا سره اوسو؟ له ښوونکي سره. نو ښوونکی هم په موږ چې ده ګران دی. دریم خط یې تاسو ته لولم. موږ د خپل ښوونکي عزت کوو. څرنګه چې موږ د خپل مور او پلار عزت کوو، نو خپل د ښوونکي عزت هم کوو. ښیا څلورم خط یې له اجازې پرته یې له ټولګي څخه نه وځو. کله چې موږ غواړو له صنف یا ټولګي څخه بیرون ووځو، نو خپل ښوونکي څخه اجازه غواړو. پرته د ښوونکي د اجازې څخه موږ نشو کولای چې په صنف کې وګرځو او یا هم بیرون ووځو. په صنف کې د بل همصنفۍ سره یا صنفي سره خپل خبرې وکړو. باید د خپل ښوونکي څخه اجازه واخلو. ګرانو زده کوونکو، دغه آداب دي چې موږ باید خپل ښوونکي ته وکړو، درناوی وکړو. هیله ده چې نننی لوست مو زده کړی وي او په خپل ژوند کې عملي کړئ. ګرانو زده کوونکو، ستاسې کورنۍ دنده دوه پنځوسمه پاڼه ده. دلته بیا هم خالي ځایونه راغلي. دا خالي ځایونه له یادو یې ډک کړئ. داسې نه چې کتاب ته یې وګورئ او د کتاب څخه یې ډک کړئ. له یادو یې ډک کړئ او ماته یې په لاندینۍ ایمیل آدرس راواستوئ چې زه یې وګورم تاسې دا درس څومره زده کړی ده او دا خالي ځایونه مو صحیح ډک کړي دي او که غلط. ګرانو زده کوونکو، پیشنهاد لرئ، انتقاد لرئ، نو موږ سره په کومنټ کې شریک کړئ. زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ. په مخه مخه، الله مو مرشه.